السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامې به وطن باندې مخکې به د هر چا دا سوچ او فکر و چې د چا سره کومک او معاونت او امداد وکړم د چا سره معاونت او کومک څنګه کوم نن چې کله یو حادثه پیښه شي فورا ټلیفون وکړئ دغه ناکاسي کوي دغه نه ویډیو جوړوي یعنی پټه موږ ټول په ګناهونو باندې اخته په ګناهونو باندې مولوي سي دغه ټلیفون پر هر چا باندې شاهد دی پر هر چا باندې گواه دی د هر چا په ګناه باندې خبر موږ په تنهایی کې سکو او په باطن کې سکو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ بن جبل او دته ته فرمایي چې په ظاهر او په باطن باندې یعنی په ښکارا او په پټه باندې د ګناهونو نه اجتناب وکړه پرهیز وکړه چې په ظاهر دې ځان څنګه جوړ کړی وي او په باطن باندې هم هغه رقم نیکی کوه او د ګناه څخه اجتناب او پرهیز کوه موږ په ظاهر باندې ځانونه یو رقم جوړ کړی دي او په باطن باندې ځانونه بل رقم جوړ کړی یعنی په ظاهر باندې ذکر او اذکار کو په باطن باندې بیا چې کله څوک نو یې بیانو الله را خبر چې موږ کم کارونه کوو او کوم فلمونه ګورو او کوم لچې ویډیوګانې ګورو ځکه مخکې چې به یو حادثه پیښېدله څوک به د الله تعالی د ملامتیا څخه بیرېدل نن د انسانانو د ملامتیا څخه انسانان بیریږي څو چې مخکې یو زنانې و ځان ته ور واچولی دي او هغه سړی د دې نه ویډیو کوي چې د هغه قریبا ما ملامت نه کړي چې ګوره دې خپله ځان ته ور واچولی ما نه دی ور اچولی دغه لیکن ستا به معاونت او کومک دی که چا ځان زړوي چا ځان پنسکاوي چا خودکشي کوله چا ور اچوي ته به هغه سره معاونت او کومک کوي د دې نه به راګرځي نن هغه څه کوي د هغه نه ویډیو جوړي او په ګناه باندې نور هم ځان ملوث کوي او په ګناه باندې نور هم اخته باید داسې کارونو سره اجتناب او پرهیز وکړو د چا سره معاونت وکړو او کومک وکړو کله چې د چا سره امداد او کومک کیږي هغه په ټلیفون باندې د چا سره خیر خیرات کیږي صدقه کیږي هغه په ټلیفون باندې یعنی زموږ ګناهونه ټول ښکارا سول او زموږ نیکي هم ټول ښکارا مخکې به چا نیکي کول هغه به په پټه باندې کول نن که چیرې کار نه کړی دا کار ما کړی دا پلانکی کار ما کړی او که چیرې ګناه به مخکې کېدل هغه به پټه کېدل نن ګناهونه په ښکاره باندې کول کیږي دغه دنیا ټول سره سرویس وای دغه ټلیفون سره راغلی دي ټول انسانان سره لڅ بربند کړو او ټول انسانان سره ښکاره نن چې ګوري چا شراب څښي شراب خور دی دا زانی دی دا زناکار دی دا سودخور دی دا ظالم دی دا جابر دی یعنی هر سړی دا غاصب دی غصب کوونکی دی هر سړی هر ظالم جابر ګناګار او شکار ټول و دنیا ته راښکاره سلو نو وداسې معاشري ته موږ ټول انسانان وته لیکن کوم نیک کار چې کوي هغه په ټلیفون باندې ښکاره کوي چې ما خو داسې نیک کارونه کړي دي هغه چې الله تعالی سره نوم په دنیا کې غوښتي سخي دي غوښتي د ښه سړي دي غوښتي دغه نوم په دنیا کې درته میلاو شي د اجي صاحب د ښه مولوي صاحب د ښه مقرر د ښه قاري کوم نوم چې په دنیا کې غوښتي هغه نوم به الله تعالی په دنیا کې درکې په آخرت کې ستاده لپاره هیڅ حصه نشته یعنی ستاده لپاره اجر او ثواب پر دې باندې نشته باید نیکي کوي پټي وکړي داسې ښکاره نه وکړي په دې شکل باندې او که چیرې یو سړی نیکوکاری واقع د الله تعالی د رضا دپاره کوي په دې شکل او صورت باندې ښکاره کړي دغه نیکي چې نور انسانان هم راوپاروي چې دغه غریبانو فقیرانو او مسکینان سره کومک وکړي په هغه شکل او صورت باندې بیا جواز لري بیا اجازه شته او که چیرې نن سبا موږ د خیر خیرات ځای راسي د سکي ځای راسي بیا هر سړی پر شا باندې ټالۍ وي د 10 روپو دپاره د 2 روپو د 20 روپو دپاره د ورکې دپاره تیار نه دی که چیرې د نامه ځای راسي د فخر ځای راسي د ریاکارۍ ځای راسي د ګناه او د نمایش ځای راسي په هغه باندې بیا په کروڑاو باندې په لکاو باندې پروا نه لرو هغه بیا باسو یعنی مخکې به انسانان ولا ګناهونه به پټ کوله دغه نیکي به پټولې نن سبا زموږ ګناهونه هم ښکاره سوله او زموږ نیکي هم ښکاره سولې ټول عالم را خبر شو دا د چی شي برکت دی دا دغه ټلیفون چې دنیا ته رالی او دغه ټلیفون در ما او تا پورې راورسېدی ازما هر څه ظاهره کو کمې نیکي ده هم په ټلیفون ده کمې ګناه ده هم په ټلیفون ده نه موږ ته به الله تعالی ته څنګه محبوب وګرځېږو الله تعالی ته به بیا څنګه خوښ وګرځو باید څه کوي د الله تعالی د رضا دپاره وکړي چې په دا باندې الله تعالی خوشاله کیږي او د کم شي څخه اجتناب او پرهیز کې کم شي پرېږدي هغه د الله تعالی د عذاب د بیرې پرېږدي چې الله تعالی پر دغه باندې ماته دردناک عذاب راکړي